دا کم لالچ چې جینۍ ستا ناترسه پلار کړی و داسې چل مخکې چا د مصر په بازار کړی و د هغه قبر له ګنبد او منجور پکار دی د هغه قبر له ګنبد او منجور پکار دی چې په لومړي ځل چا د عشق ستړی روزګار کړی و او که داسې تا ته د دروغو وعدې کړی وې چا که داسې تا ته د دروغو وعدې کړی وې چا زه په ایمان ووایه تا به په اعتبار کړی و او دومره چالاکه وه چې زه سو پوهېدمه په ځان دومره چالاکه وه چې زه سو پوهېدمه په ځان لکه سرطان یې زما ټول وجود کې کار کړی و د دشمنانو بد مې چا سره هم ونه لیدل د دشمنانو بد مې چا سره هم ونه لیدل چې چرته ظلم وسه د یار په یار کړی و چې بې مجاله بې مزې ګرځېده چې بې مجاله بې مزې ګرځېده دا هم یو وخت ډېر په نشې ګرځېده او یوازې ښکارم خو یوازې نه یم یوازې ښکارم خو یوازې نه یم د چا دعا به راپسې ګرځېده او غریبۍ داسې نره کړې وه چې غریبۍ داسې نره کړې وه چې په ازغو هم خپېیبلې خپې ګرځېده او یوازې ما به لارې نه کچ کولې یوازې ما به لارې نه کچ کولې یوه سپوږمۍ به هم د شپې ګرځېده او د خدای رحمت پکې هم نه ټینګېده د خدای رحمت پکې هم نه ټینګېده زما لمن ریښې ریښې ګرځېده او هغه شوه زار د بله چا پسې چې هغه شوه زار د بله چا پسې چې زما زاره زرې زرې ګرځېده کم نصیبه په کم ځای راوخته مونږ چې غله شو نو سپوږمۍ راوخته یو مې اسم خستی ته سمې نه یو مې اسم خستی ته سمې نه بل زاره مې په نیستی راوخته او خواره مشې ډوب زړګی مې راوچت شو خواره مشې ډوب زړګی مې راوچت شو لکه ګل مې په بلې راوخته او په لومبي ماښام یې داسې مرور کړو په لومبي ماښام یې داسې مرور کړو نوې میاشت په دشمنۍ راوخته او شعر زما و مشهوره پرې هغه شوه شعر زما و مشهوره پرې هغه شوه ریاست په سر جینۍ راوخته ډېر مې ووی چې یوازې زه خو نو مین په دې خبره مې جرګه یقین بېخي نه کوي هغې به ستا مخکې واودې د وفا کولې ځکه هوښیاره پوه وه چې چینار خو ګواهي نه کوي اوږې خېټه سوالي ووت د جوماته میخانه کې چا ډوډۍ ورکړه په خپل ځای سوالي وکتل اسمان ته وي خیران یم کور د یو ځای و بنیان د خدایه بل ځای ځان نه تو کړی هر سړي چاردیوالي لویه وه څومره چې ښار لوی و نو دومره تنهایي لویه وه او په لویه ورځ به خدایه ګورو چې جوړیږي تې څه په لویه ورځ به خدایه ګورو چې جوړیږي تې څه زه ګناهګار لوی وم که نه ستا غفاري لویه وه او دنیا کې ډېر څه زړه راښکونکي وو خو څه وکړم زړه دنیا کې ډېر څه زړه راښکونکي وو خو څه وکړم زړه څادر مې کم و په ما دغه جواري لویه وه او چې د چا سمه وه هغه ته لګېدله کمه چې د چا سمه وه هغه ته لګېدله کمه چې د چا کمه وه هغه ته زندګي لویه وه او اسده ته د اسمان ویش داسې روک کړی وې چې
اسد ته د اسمان ویش داسې روک کړی وې چې د جدایۍ کرښه د لاس کې تر مرګي لویه وه. ستړی ستړی شاته ګوري مخکې تلو نه وځي. دغه سړی به د منزل د رسېدو نه وځي او که تا پرېږدمه نو دا خپل ضمیر مې نه پرېږدي بیا. که تا پرېږدمه نو دا خپل ضمیر مې نه پرېږدي بیا چې د پښتو نه سړی وځي د سړو نه وځي او ظلم راوګرځېد د بر کلي خانانو پسې. ظلم راوګرځېد د بر کلي خانانو پسې او غټو ګوري او ازار یې د بچو نه وځي او زما په میز باندې پروت یو رنګین اخبار د پاره. زما په میز باندې پروت یو رنګین اخبار د پاره. دنیا د څومره ظلم زور او حادثو نه وځي او په مرګ څوک نه روکېږي زړه صده جمع ساته. په مرګ څوک نه روکېږي زړه صده جمع ساته. روک سړی هله شي چې کله د زړګو نه پرېوځي. بې منزله مزلونه څه زړه ستړی ستړی تلمه پرېوتمه پاڅېدمه پاڅېدمه پرېوتمه. د علاج خبره نه وه په دارو نه رغېدمه. د علاج خبره نه وه په دارو نه رغېدمه. زه په ځان باندې پوهېدمه د چا غم رو رو خوړمه او یاره نن سبا خو داسې عجیبه غوندې کې یمه. یاره نن سبا خو داسې عجیبه غوندې کې یمه. نه مې ژوند ته کابو کېږي نه د مرګ بنا تړمه او په زارو دې نه بلمه که د غمه نه دې مرمه. په زارو دې نه بلمه که د غمه نه دې مرمه. ما به یاد ساتې صنمه یو مثال درته پرېږدمه او په قدم قدمه صده کړېدمه زارېدمه. په قدم قدمه صده کړېدمه زارېدمه. د دنیا مالکه خدایه زه د دې له راوستمه. سرکوزي مینتونه او نخرې چرته کېدې زما نه د چا دومره ملازې چرته کېدې او حاکم او منصب دواړه هم خیالو د قاتل. حاکم او منصب دواړه هم خیالو د قاتل. غینا زما حق کې فیصلې چرته کېدې او منمه بلا ښکلی وي نور مخې اشنا. منمه بلا ښکلی وي نور مخې اشنا خو ما نه نور خاطپه له سجدې چرته کېدې او چې سر پکې ټول خوري ظالمان د دې وطن. چې سر پکې ټول خوري ظالمان د دې وطن. په کار چې وینو داسې حادثې چرته کېدې او بورانو مصدم چې هر ګل پسې بتلم. بورانو مصدم چې هر ګل پسې بتلم. زمانه د دې دور یارانې چرته کېدې.